ملک د نورو برخو پشان په مردان ضلع کې هم د ملک د ازادۍ 15 کال ډایمنډ جوبلی اون منزل شوه. په دې اړه په پښتونخوا اوس مردان کې یوه دستوره را جوړه کړی شوې وه. په دې کې د مردان ډیپی کمشنر حبیب الله عارف، ډی پی او مردان عرفان الله، اے ڈی سی مردان سمیع الرحمان، د ضلعي انتظامی افسرانو، محکمه تعلیم او د ریسکیو 1122 اهلکارو او د سرکاري اسکولونو ماشومانو د مختلف مکتب فکر سره تعلق لرونکي کسانو ګډون کړیو. په دې مهال پرچم کشایی وشوه او د جشن ازادۍ ډایمنډ جوبلی کیک هم کټ کړی شو. دستوره کې د اسکول ماشومانو ملي نغمې، ټیبلوز، ناتخوانی او تقاریر هم وکړل. ولې په دې مهال د مردان اډیشنل ډیپټي کمشنر سمیع الرحمان پښتونخوا ریډیو ته وویل، مونږ 14 اگست ورځ نن عمان د مردان ډسټرکټ کې تاسو ولیدل، تاسو په خپله باندې وکتل، زمونږ سونه ایجوکیشن ډیپارټمنټ، سونه لاین ډیپارټمنټ سکول دلته کې موجود وو. د یکجهتۍ اظهار دی. د ورځې د منلو مطلب دا وي چې هر ورځې سره یو مقصد، یو مقصد ستاسو وي چې یاره زه به دا ورځې د مناسبت سره به زه دا حاصل وم. د 14 اگست کې زمونږ ملک آزاد شو، هغه د یو مقصد و. مونږ هر ورځ په دې دپاره باندو چې مونږ د هغه مقصد تجدید وکړو چې کم مقصد دپاره مونږ ملک حاصل کړی وو. تاسو د ماشومانو تقریبا واورېده، په هغې کې ډېر سپیچز وشو چې په هغې کې دا کوېسچنز وو، دا سوالات وو چې یاره مونږ 75 سال بعد هم د خپل هغه مقاصد حاصل کړي نه دي. خو ژوند چې دی دا ایولیوشن دی، ارتقا دا روان دی. مونږ ډېرې کامیابې دي چې هغه مونږ کولی شو. ډېر څیزونه داسې دي چې هغه مونږ اچیو نه کړی شو. د هغې لپاره زمونږ کوشش او سټرګلز به جاری وي. د نن ورځې مناسبت سره یو بل خبره دا وایي چې پرون د مردان بورډ ریزلټس وتیري، په هغې کې زمونږ سونه چې ګورمنټ سکولز دي د هغې ماشومانو ټاپ پوزیشنز اخیستي دي. دا زمونږ لپاره ډېره خوشحالۍ خبره ده او زمونږ لپاره د اطمینان قابله ده چې را زمونږ ایجوکیشن کم سرکاري سکولونو کې سونه لغه دي، هغه بهتری طرف ته روان دي. په دستوره کې برخه اخیستونکي طالب علمانو کې تعریفي سرټیفیکیټ هم تقسیم کړی شو. ولې په مردان ضلع کې د جشن ازادۍ په سلسله کې په بیلابیلو سرکاري او غیر سرکاري ادارو کې دستورې را جوړ کړی شوې وي او په دې کې د ملک د ازادۍ 15 کال سرته رسیدو باندې خوشحالۍ ونمانځل شوې. د پښتونخوا ریډیو د پاره عبدالستار مردان.